عشان دي مختارين دي كم دي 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 كم نسل دي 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 انا اغا وقت كم لك دي دا رسم الخطو دا مودي دا خروشتي ويا جا كم قومو دي دي دا غي ترمو دا تعلق سو لك دا سوال ما بابا زي سيب کرو ميرا دا دا اس سي كم منگا لکل كو دا دي نمخ كي تو سل كي لکل نو اغا لا جواب شما كي دا هم اغا رفتا نشتا تو زما جسم محدود علم دي او دا خروشتي چي كم دنو دي كي دير اوازونه او ډیر سیزونه چې هغه زمونږ ابتدایي پښتو سره سمون خوري لکه دا لیکل څه دي داسې دي که نه او شمېر همداسې دي زه به تاسو ته موبایل کې وموښیم چې هغه کله یو ځای کوی میلاو شوی دی هغې سره یو قدمه میلاو شوی دی هغه لیکلي دي چې چا دا ما د خپل نو مور په یاد کې دا کویو که نه شته نو هغې کې داسې لیکلي چې هغه دوه شلې درې شلې په دې حساب سره لکه مونږ پښتنو کې اوس هم ګوګل شپږ شلې نیمې شلې نو هغې هغې دا ترتیب سره هغې کالکولیشن یا اکایي داسې وده هغې خروشتي خپلې ګټې یادي خروشتي اصل کې دن دی خروشتي اصل کې یا دا خر شونډې مطلب یې دا دی خر هم دغه دی هم دغه مستمل دی نو په تټ سنګ سي بي سي کې خوښوک دلته هغه هغه ځای کې لکه دلته چکه غټه ژبه وه نو دلته هغه استعمال کړې وه په انډیا کې چې کومه ژبه وه نو هغوی به هلته هغه رسم الخط استعمالېده بل کره چا سوال وي نو تاسو مونجودړو د دې نه زوړ تهذیب دی څنګه ما لومبي کې وویل چې ګندارا تاریخ او جغرافیه ډېر لوی ده نو زه ما مختصر به وکړو په ډېر اسلم خان کې کافر کور کې د رحمان ډېرې او آثار مې لو شوي په 1975 کې هلته چې کوم لیول ته کنست یو شوی نو هغې کې د مونجودلو نمزاړه آثار ملو شو چې هغه تقریبا جوړېږي سو نیم زره کاله مطلب دا چې داسې ښکاري چې د مونجودلو تهذیب بنیاد هم په رحمان ډېرې کې اخیستل ځکه چې دلته یو مهر ملو شوی په مهر باندې دوه چیلې ځنګلي او یو چندخ پې جوړ دی نو ماهرین وایي چې هغه د لیک آغاز د دې ځای نه شوی دی ځکه چې په مونجودلو کې کوم لیک دی نو هغه تصویري حروف دي اپا تصویر شکل کې ولا کاف قدیم مصرانو کې بوم دا چلو چې نکل به کېدل نو هغه ټیم کې زمونږ د عربی یا انګلیش الفابټس نو هغه ټیم کې به هغه تصویرونه به استعمالېدل بس د یو سنتنس جوړولو لپاره پنځه تصویرونه به یو شو داغه به جمله جوړه شو داغه به یو مقصد یو معنا به جوړېږي بل چا سوال دی ها جی دا ته خو دې دې غرض په پاکه دا خلک دا وي چې دا د تام بادشاہ پدې باندې باندې یو پدې دغه باندې یو دغه نو تاسو پدې یو دا د تخبه اثر قدیمه چې دا پورا بودای خانقاه خانقاه هغه چې د جمعه ته می الته د خپل لم خلق راځي او الته درګا می الته راځي خبر می دا یو پورا دغه دی او د دې چې د ور درکا لکې چې د دې بنیاد ته ورشي دا غیر پس بیا دې کې د مختلف ټایم سره اضافه کړي هر بادشاہ چې راغلي نو هغه پکې چاپکی گبری جوڑی کری دی چاپکی سوپی نوی جوڑی کری دیکھ بیا دو سوپی دی دو قسم دی جو آغا سوپی چاہے کی ستا بود راہب بمر شو ناغا بے اسو دو داغا اڈو کی بے پکی خاپول چاہ تس سوپی دا سی دی چاہ غا منخ تی والا سوپی دی منگو منخ تی کہو گا نا خدای پاک زچار اکوال کبول کنو زیارت کی با سوپی آغا ٹھائم کی منخ تی بکی دی او لما بندا روان آرٹیکل دی پاسو کې هغه هم دغه شان دغه سره دی چې منخ ته وو خپل هغه بلا یا به کمره جوړ کړا یا به یو سوپر کې جوړ کړا نو دا یو پورا کمپلیکس ته د تبا خل کو زګ لري راته دا د چلو پاتہ خبر دی ټیکټ به سر ساله کو ها ټیکټ به سر ساله کو ها چلو پاتہ به ټیکټ به سر ساله کړي نو څه ستانه چلو پاتہ وي نو دا دا سیم دي سره تر دې چې راغله وا دا ممکن نه ده او د دې څه ثبوت نشي دا چې زبانی کې سره روانه ده چې را سړي بالو کې دا سړي بالو بنیادی طور به اساسوب نه وخارو د دې لپاره هغه ګرم ګرم روړې تخبه تر را رسیدا او هم یو قطار کې دا څه چې یو لاس په لاس باندې تر را رسیدا او دا یو سره زبانی کې سره د دې سره تحلیلی سره د دې سره نه نه شابه جړې دا ګټ باندې چې راخاتې او جی دا دا دی جی دا دی پن مدب کنه سره باندې دا پاسون چې سره نشته پای په کومه تجربه سره دا اوس دی دا دی دا چې دا اشو بچا حکمونه ها اشو سوال له حکم دی او هغه ټول باقي نکلی او دا دا داسې دی دا یو مستند دستاویز دا چې لګل څه دی دا په مانسیره کې او دا په هندستان کې دی چونکی دلته زمو پسیمه کې په غار کې غټې وینو په غټې نکلی دا یو لوی گزرګا یو جی جی روډ وته ویل شي یا جنرالي سړک چې په دې با شمال تا
خواب طرفتا بونی طرفتا بیا شریره سم پلا وانی بتا رو جو کسا کملی ویڈیس طرف دا سکس تا دغا چار سا داو بیا کابل تبا خلق نو پا اهم گزرگاو بانی آغا داسی دبو دا تعلیمات آغا اکلی جاپانیان داغلی مجھے پایو دے رہے آغا کولا ہو آغا تا فدر مخی خبر دے رہے آو چاکا چنک دے رہے دا یو میں خسان دا دوانا بیدر کلی دی آو دا ای کر کرے آغا انیسو دغا کے اونا دان کرے اوتے روڑ دے مردان رستو دے اوتے زکر دوڑ دے اوتے دیوی چیز ترکیل دے بیٹکی دے اوتے آگا دے ستا چاک کپیلے پڑاو گڑی او تورو کزتلے ما توریس دا سکندر اعظم یو جرنیلو دا توریس ندا تورو پاتے شوی دے نو ممکن ہے چی آگا دے تلی دے کہ سو وقت پر شاٹ پڑاو گڑی بیا تلی جو دا اوتی نم دا گا نسبت دے او تاسو دا مردان خبر اکڑا نو ما ام دا سی اوریدلی دی جی دا اصل کے امردان ہو امردان بیا دا نون تی وڑاو شو دا امردان پاتے شو او بیا رستو مردان شو دا یو روایت تی ویچی بودا دا یو دل رون پکیر تلیو او سوال کرو دی سی مین تلیو دا روایت تی نو آغا والا پدان کے رستر کو نظر ور کرو دا آغا نسبت سر دا مردان شروع بودا دا یو ابیوا دلتا بودا گے بیغی دا بی دیرا نیکا پارسا ہوا خزا ہوا او دا سکول چی دی دیلا اخوا دا سڑی چرا جنازگاہ دا دی سر اخوا کی ما سا اثار لیدلی ہوتی دیر پخوا وفات شوی ہوا پاوی چی دیر دا پخوان دار اغلی ہو دا ریفرنس مختلف تی حوالی مختلف تی تو دا غین بغداد دیو دا غین اس بس سر دا بیا بغداد اکوا او دا سکول چی کلی دن دلتا یورمی ڈنڈو دی سر اخوا کی دا غی ہو وڑا گون دا جنگڑا ہوا تو بس اغی کو دا اسی دو خلق بار چی چاہت سو بیمار شوی یا دا غب سو تپوس لے برا نو اغی با دم پر اخلی باغا نو آغا اس بس سر دا بغداری نا بغداد دی نا بغداد کرمار باندھے کرمار گھر کے کم سے منگ گھر دے ایک بچے منگا اسکول کی ہوا کالج کی اور دعا اور کم سے کہ اوبر ہوتے نا تو مالی کو میرا ہوتا ہے بعد دیر سر وہ مالی تو بعد دے بتا سے اندازہ لگے تھے کہ ڈاک ڈاک ہے نا یعنی آگے کے بعد لگاؤ بھوتان میں پکے ہم ڈیر رہا ہوتا ہے ابتدائی دور پینٹنگ آرکیالوجیکل مشن تا ملاو شوی دی ڈیٹ تے 1400 قبل از مسیح لکھا دا انسان دا ڈیر میں دور دے دنن نچی صاحب کے نو تقریباً 2500 سال جڑی دا ابتدائی دور کے راضی دا اور دین علاوہ دل تک دا بت مت دگا ڈیر ماتا ملو شو ہوئی چاہا ڈپارٹمنٹ کو نہیں دی کہ خل کو نستے گڑی دے ہو پائے گی دا زے پزے خان کا گانے پکشتا سٹوپی کو خل کو تبا گڑی دا بوتانوں پہ حوالے سا لگا ستا سو طرح نیز دے سرہ دے رہے دا کنا پس سرہ دے دا چیزا برو ختم نو ماں آلتے ہو معصوم دا سرہ شو میرا بچی نہیں تسکے میں زدد دلک کار کو ماں ناغا خیال جو جی بوتان تو نہیں ماں دائری رواج تا میترہ سرہ شا نو دل تکی پدیل کی ماں تقریباً تین دل زینوں کے چی ماں لی دلی دی دو دا انگی پینٹنگز ماں لی دلی دی اور پا پاسون کی چاپشی ہوں دی دے پڑا ماں دین علاوہ پدے کی خانقاہگان کو مختلف زینو کی لگا سرڑے رہ سرا چھ لگ مخ کے لاڑ چھ تا خوڑ پغاڑا دغه یو باولین دا باولی آ کوئی تا وئی چھ سرڑے تے کوزی کیو پلاس تے پونو وانی کوزی کیو بترا نے یو وقت داو چھ دا ناروا لگا دا شو کدا گھر چھ دی پدی سی ما بانی با ستا سو دکلی پخوا برا سے تل نہ کا پیلی وے پدی تے راتے روز اوری تا ودا سے دا دغه نا کو مچی و توئی مچی سرا برا ام ماتا پینٹنگز ملاو شی وی او د بودای خانقاہگان وانی ویجا کر کے داسی بیا ستاسو دا کانډاو په شا باندې چې وړه تو په انجوم دی هلکا را هغه ځکه ما ته دا کانډاګان ملو شي بازی پورا بادي مو په هغه خلکو بلیک کړی دي سبا کړی دي نو کلمار غزان د ګوم رسو په دې کې دي هر انټرست خبره چې کلمار هغه دی دغه نه سړی دی دینا نه برو کې دي نو دا کله تختبن وی په دې بار کې دا دغه ځکه امه داریا کا ګور نه ما په خپل کې دی
داسی ستوپی ملاو شیوی دی یا داسی بودانم ملاو شیوی دی پتک سلا کے چی چا دا خپل پلار یا دا مور یا دا رشتدار پر نوم بانے باتی اکڑی دی دا آغی سر لکلم ملاو شیوی دی نو دا نکر نا مستقب دلیل دی بلا خبر دارا چی دا تاسو گاو کو اس داسی تاریخ تی چی آغتا پا بود کی دنشی منتلے اب اتسا گئے دو آغیر پارا مارڈن طریقہ دا آغلے چی آغیر توی سی 14 سسٹم لو اس کاری یا اڑو کی ڈراول یا والے باٹنے کی ٹس کی نواگی نہ پتہ لگی چدا 2000 کا لگو دے یا 5000 کا لگو کشمیر دے دبنگا غرو اگے کی بنگا رونو پ گٹانو بس جی ونی کر کر دم نے تو تا سکول وایا دا میری دیدا دا سی نو من کو با نہ پوی دو پے کنے وتا بار تے نہ پر بابو دے ہاں بابو دو ہاں راگے کی بہے دا کشمیر مس کشمیر مست چلاے وہ سب پورا غدا غن لے معلوم شے دے دا کشمیر مست دا خوب بنو ولا بیا کی دے دخل نوم دے کشمیر مست دے اگے تو سیتا مہاکن سیتا مہاکن دلت دننا او باہر در د بودانو دا ہندوانو درمسالی ملو شوی او کشمیر مستا یا تا سو باخے وته یا ایکچول نیم چې لیکل ملو شو دا غي مطابق دا دی سیتا مہاکن سیتا دا غي دیوتی دیوی دا دینګوانو مہا غټ ته یو کڼ چینی یا تالاب ته وي دلته تالاب مو پخوا اوس هغه بیا خلکو تبا کړو تاسو څنګه وی دا دی مخ نه ملو شو نو دا د نن نو ولا ک کاله مخ کې دلته تاسو پشا چولې ولا ک کاله مخ کې دا غي تس چوي دی دا غي په بنیاد باندې چې دا دا تاسو پشا چودو سره دباو سره دا غار جوړ شوی او تاسو کو بارا چتلاله یو پټو ګورې نو دیږي دا لاوی هغه او چی شوی آثار او نخښته پکې او دا وی مقامی او جدا ډاینسټي یا یو بچا حد پاتې شوی چې بل زینو دا سره په کشمیر سمستا دغه ځدل تر هغه وتل اوسم خلکو دا خار دروازه را دې ته دروازې مې دن نه ورتلې نو پدې کې ډاکټر نسیم خان سره په دری کتاب لیکلې دي چھ سر پا کشمیر سمستا چلتا درم سالی ہوئی اور دلتا نور درم سالی ہوئی کشمیر سمستا چلتا گنڈارا مخت برخوا صبح
او دغه نه پس دا بیا راخور شتا په خپل جغرافیه کې کوم تیز واسه جادو کی لیکن شتریستا چې پختو یا پختانه دا دا تخزیب هم ډیر د زرګونو کار زور دی په جدید دور کې موږ د دواړو موازنه وکړو لکه دلته بر صغیر پاک و هند تک به هر څوک راغلي دي نو خپل نقوش یې پرېښي دی زمونږ په پختو تهذیب باندې ګنداره چیده چیده کم اثرات دي په پختو باندې او دې وخت کې چې کوم دی لکه موږ د دواړو موازنه وکړو لکه دا هم ډېر زور دغه دی چې دلته کې پاتې شو نو لکه زیات غالب مونږ د هغې نه ډېر اثر اخیستی دی که نه مونږ خپل اثر د زرګونو کالو هغه پرېښی دی دلته کې برقرار مو ساتلی تاسو چې دا اثرات څه دي په پښتنو باندې عمومي خبره اسان څه دا وکړم تاسو په پېښوره جګړه لاړې یا د سوات کړه چې کوم دته اسان دی هغه ټول آرټ تاسو ډېر په شوق سره وګورئ دا نه چې هغه مونږ د هغې عبادت کې خدای وګوره چې دی کې دا زمونږ مخکني دور څنګه هغه دي ختم شو